بسم الله الرحمن الرحیم راځو مونږه په دې ویډیو کې دویم پروګرام کوم پرینټینګ ریورس اورډر موږ کیلکولیټ سم او ایوریج اخلو نو کیلکولیټینګ سم او ایوریج د لپاره اعظم ډیف سی پلس پلس ته او ډیف سی پلس پلس کې څه کومه د کیلکولیټ اوریج ته دغه پروګرام مخکینی پروګرام چې ریورس اورډر کې موږ سره پرینټ کېده اوس دا لري کوم څه کوم دی کې زه ماکسیمم هغه اخلم سیدا نو راځم اندا زه چې کوم ټایپ ورته چینج کوم مخکې زموږ چې یو انټیجر باندې کار کړی اوس راځم فلوټ ورکوم سیدا او فلوټ کې ورته چې د اری نیم بس شي اری نیم به موږ سره sum average of 5 elements صحیح ده sum average of 5 elements وي صحیح ده موږ سره د اری او بیا I او د دې نه به مخ خط راشي ښه اری جوړه شو موږ سره د 5 لینث واخسته او موږ سره I د لوپ چلولو لپاره اوس دې کې زه ورته یم چې څوکه یو دوه نور هغه هم ډیفاین کړه د څه لپاره د موږ سره د سم او ایوریج اخیستلو لپاره نو دلته راځم ډیفاین کوم چې سم او ایوریج صحیح ښه نو موږ سره چې لینث 5 شه ایم د لوپ چلولو لپاره وخت ای ویریبل او سم مو چې سم اخیستلو لپاره ایوریج د ایوریج اخیستلو لپاره سامان به تاسو پیږي مطلب سم مجموعه پیدا کوو چې د 5 الیمنټس مو ورکړل مطلب نو هغه به چې ټول سم به پیدا کوم چې څومره کیږي هغه ویډیو ټوله او بیا به چې کوم ایوریج مطلب چې دی ایوریج مطلب هغه متوسط هغه کوم هغه چې دا ویډیو چې هغه څومره راځي صحیح ده اوسط صحیح ده اوسط یخلو نو د دې لپاره راځم زه ورته یم چې فار لوپ واخله فار لوپ I is equal to 0 کا I is less than or equal to 4 I plus plus د کنسیډر تاسو په کې مخکینی ویډیو ګورئ ځکه چې I ویډیو موږ سره ګوره د 0 انډیکس باندې سټور کیږي چې n - 1 پورې ځي نو n - 1 4 شه n چې د 5 - 1 4 0 انډیکس باندې 1 سیکنډ ثرد فورث ففت پورې یا او دغه ورته یم چې څوکه زه راځم ډایرکټ سی انکم خو نه یو سی اوټ به واخلم سی اوټ به ورته یم چې انټر ویلیو on index I او end line صحیح او یا سی ان کې موږ سره بیا وایي چې sum average ارې دا ارې اف څه شی ده ارې اف I دې باندې هم تاسو پیږي مخکنی ویډیو ګورئ که چیرې نه پیږي بیا به راځو دې نه وروسته دا به څه کوي موږ سره به 15 ویډیوګانې اخلي په 0 انډیکس باندې 1 انډیکس باندې سیکنډ او ثرد او فورث باندې زه ګوره دا کمپایل او رن کوم ښه د چې وی آی غلط شوی دا موږ نه څه کې غلطي ده سی ان sum average of I error invalid okay دلته څه ده موږ سره I موږ سره څه شی ده I مو ډیکلیئر کړی فلوټ ښه دا I ویریبل مو څه کې فلوټ کې اخیستی دا به چې تاسو د لوپ چلولو لپاره انټیجر I اخلئ صحیح نو I مو واخیسته دا رن کوم بالکل دا به کار کوي زه یم فرست هغه باندې څه ورکړه 10 ورکړه سیکنډ 20 30 40 او 50 دا ویلیوم ورکړه زه یم چې دا جمع شي موږ سره لاس جمع شل جمع دېرش جمع څلوېښت جمع 50 او سمې موږ سره ووځي او بیا موږ سره هغه اوسط د دې واخلو چې اوسط څومره راځي موږ سره صحیح نو د دې لپاره راځم د دې نه لاندې سمه ده د دې نه لاندې ورته لیکم چې څه شی لیکم سم اخلم او سم از ایکوال ټو ایوریج اخلم او دا از ایکوال ټو 0 کوم صحیح او دې نه وروسته دا مې ولې 0 کړل ځکه چې اول موږ سره پکې 0 پرته وي صحیح ده نو دې نه وروسته څه ورته یم چې فار لوپ اخله او فار لوپ کې I is equal to 4 کا I is greater than or equal to 0 کا I minus واخله او دې نه وروسته د I باډي واخله او دې کې ورته څه ولیکه دې کې ورته ولیکه چې sum is equal to sum plus what sum plus sum average ارې واخله هغه کې د I ویډیو منشن کا صحیح دې په کانسپټ باندې موږ وروسته پوه شئ صحیح ده او دې نه وروسته چې واخله دې نه وروسته ایوریج اخلم صحیح ده نو ایوریج څنګه اخیستل کېږي ایوریج موږ سم په 15 باندې ډیوایډ کړو خو دا به د لوپ نه بهر راخلو average is equal to sum divided by 5.0 او دې نه میسج اوس راواخله ورته وایي چې the sum of 5 elements equal to sum او بیا یو inline همدارنګه یو بل میسج واخله چې سی اوټ ولیکه او سی اوټ کې موږ ته ولیکه چې the average of 5 elements equal to
equal to average. او اوس شي کوم سره دلته یا نه 5 elements خو 5 elements هم صحیح دي کمپایل ورانه کا زه وایم چې اوله کې ما 10 ورکړل بیا مې هم 10 ورکړل بیا مې هم 10 نو موږ سره چې شو لاس جمع لاس شل جمع شل لاس 10 څلوېښت او 50 نو 50 کې دا ټول ویلیوز چې جمع کې څو راځي موږ سره جمع 50 شول صحیح ده ټول سم موږ سره 50 راغلل او ایوریج موږ سره څو راځي دا ګوره ایوریج موږ سره چې راغی 10 راغی او هغه موږ سره چې 50 راغله ځکه چې ټولو کې لاس ایوریج اوسط موږ ته معلوم ده چې لاس ده او موږ سره سم څومره ده د 15 الیمنټسو 50 ده دا موږ سره څنګه لاس ته راغلل که چیرې موږ وګورو صحیح ده دا کلوز کم او دلته موږ راشو ګوره موږ وایو چې وایي average is equal to sum ښه دی بل لوګي فار لوګي ګوره 4 نه سٹارټ کیږي دا 1 نه هم 0 نه هم سٹارټ کیږي 4 پورې ځي خو موږ سرچپه اخیسته که چیرې تاسو مخکینی پروګرام ته وګورئ هغه سرچپه مریم چې کړی و چې مطلب 0 نه 4 پر پرنٹ کول بیا 4 نه 0 پورې ریورس اورډر مو چې پرنٹ کړ نو موږ سره چې سم کې به څه پرو ده موږ سره 0 پرو ده نو sum is equal to sum 0 plus څه شی sum average I صحیح ده sum of average of I sum of average څه شی ده موږ سره اول 0 مطلب 4 انډیکس باندې کوم ویلیو سٹور ده هغه شی کا سم کې جمع کا او په سم کې واچوه ته دا داسې هم کېږي چې دلته یو پلس واچي ولې ځکه چې دا انکریمنټینګ غونډه ده صحیح ده نو دلته کچېرې سم واچي نو تاسو په واضح توګه پوه شئ نو ګورم بیا به چې شي موږ سره به د سم کې لاس ټور شي یا به راشي آی به ماینس شي آی به 3 شي یا وایي چې 3 کې انډیکس کې 3 کې موږ سره کومه ویلیو پرته ده موږ سره که چېرې خیال مو وکړي لاس پرته وه په مطلب third index باندې هم بیا به چې کېږي موږ سره ګوره third index باندې موږ سره څو پرته ده لس پرته ده دغه لس مخکې نه پکې پرته ده بیا به چې شي سم سره به دلته لس سره جمع شي بیا به د سم کې پروت شي شل به شي بیا به راشي آی به موږ سره 3 شي دلته آی ماینس شي بیا به کنډیشن چک شي چې 3 is greater than 0 2 is greater than 0 yes نو یو سم سره هغه ویډیو جمع شي او سم کې به پرته شي او بیا به شي موږ سره دا ټوله ویډیو به جمع شي او سم کې به چې راغله موږ سره د 0 انډیکس پورې بیا به شي ایوریج ته د بډی نه ووزي ایوریج کې به سم څومره موږ سره 50 د 50 15 باندې وشل چې نو لاسي ویډیو راغله ولې ځکه چې ایوریج موږ سره اوسط موږ سره لاس ده نو دا به شي کې دلته پرینټ کی تاسو ته او دا پروګرام موږ سره پای و صحیح ده ازم بیا هم ویډیوګانې چینج کوم ضرورت هم چې 10 ورکا 20 30 40 او 50 صحیح ده نو ګوره ایوریج سم موږ سره 150 راغی او ایوریج موږ سره 130 راغی او دا زموږه د ویډیو پای